دا روس سوال کړی چې دا موز نور خاطه پوری لیټ کول د سحر د سنگ دی او دا موز کی یو کنه الجواب دا پینځه موزونه چې دا پینځه دا کم چې پرز دی د دې اولنی سر مشتی او اخرنی مشتی او ځکه الله وی ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا دا موز الله په خپلو خپلو وختونو کې به مؤمنانو پرز کړی نو چې خپل وخت دی نو معنی ده چې سر مشتی او اخیری هدی مشتی یو وخت داخلی دوره بل وخت ختمی دوره اولنی او اخرنی و موز د دې وخت نه لیټ کول د کبیره ګناه ده او الله قران کې فويل للمصلين تبعید دا موز کوون کو د پاره الذين هم عن صلاتهم ساهون ساهون سوق عبد الله بن عباس وی الذين يؤخرونها عن اوقاتها دا هغه خلق دی په منځ کې کوتای چې رقم الله ذکر کړی دی دا هغه خلق دی چې منځ کې کوتای دي سکی چې خپل وختونو نه لیټ کوي دوی د پاره تبعید ده او دوی د پاره جهنم دی ها نو د سحر د منځ د ټیم حدیث کې درځي امام مسلم راوړی دی وقت صلاه الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس د سحر د منځ ټیم شروع کیږي د سحر د راختونه د نور د راختو پورې د ټیم د سری سحر د منځ دی اخرنی وخت سری نور راختونه د مخ کې ټیم د اخرنی اولنی سر کله چې سحر راوخیږي اوس کې سړی د دې نور راختو ته نږدې مونځ کوي نو د مونځ په ټیم کې دن دی که نه دی ټیم کې دن دی که بهر دی نور لنی راختلی ټیم کې دن دی یو خو دا مسله حل شو چې مونځ صحیح دی مونځ صحیح دی اوس راځو بلې مسلې ده هغه ده مستحب طریقه داره و دا پیغمبر طریقه داره چه اگه با دا سحری مونز پا اولنی واقعی کوا او حدیث که در از امام بخاری امام مسلم روڑه جابر رضی اللہ عنوی وی کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی صبح بی غلس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با غلس که دا سحر مونز کوا غلس ستا وی اگه سحر چی روخی جولا تیاری دا سی معمولی معمولی رناگانی دا اسمان پا دی کنارو پا دی غاڑو کی خکاری معمولی او دا شپې هغه اخرنۍ تیاري نو لا تیاره شتي رڼا نشتي تیاره ده د شپې اخرنۍ تیاري دې ته غلس وی باره وی او یو حدیث کې داسې راځي امام بخاري امام مسلم راوړه عائشه رضی الله عنها وی وی موږ به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مونځ کوو په جومات کې زنانه به راتلې بیا به واپس چې کله موږ د سحر مانځه نه راووتو کورونو ته به تلو نو دا زنانه به نه پیژندلی کېږي څه مطلب شوی دی تیاره بو او کرنا وی نو بیا نه پیژندل کی بیا خو پیژندل کی نو دا غلطه طریقه ده او کمزوری طریقه ده چې سړی موږ دومره لیټ کی چې رڼا بالکل لګېدلی درېمه مسله دا موږ صحیح دی او اس ګناه پې نشتې که زنانې وي لکه چې بعض به خوشحاله شوي چې زه ګنجایش خو میلاو شو نور راختو پورې کیسه څه ده ازاده شو بس نور راکه تو بوری و منگ دمکو دا منز سیده منز خو سیده خو گناه پی نشتی که زنانه ای ایجو زنانه خو کور که منز که ایس خبرانی لیتی که غوره ولی داوه چی وقتی کرده وی دویم گناه پی نشتی که دا جمعی سر جمعی منز لیت کرده دکه وقتی رسولی نو منز اوشو گناه پی نشتی خو غوره وقتی پر خوده ده دریم نارینه دی کور که مونز کهی لیتی که مونز دقا وقت پوری گناه پی نیشتی مونزی سیده که معذوره ای اوزر آکم جره جمعی دا پری خودو اوزر دا پکی دا دین علاوه یو نارینه کور که مونز کهی نور را خطون مخ کی دقا تیم که کهی نیجده نو مونزی سیده سر دا گناه کبیره وړه ګناه نه ګناه کبیره ځکه چې نارینه و باندې مونځ پرس په کوم ځای کې لازم دی جومات کې او بیا دغه باره کې سوی چې اووه بجې کوي کور کې چې خپل ټیم کې کور کې کوي نو مونځ وشو سره د څه سره د ګناه کبیره چې وخې وځي او اته بجې دی لګیا دی مونځ کوي
د زنانو په شان په کوټه کې ولاړ لپاره زموږ کوي د دې باره کې وسه وایي د ده د موز نه کیږي ولې نه کیږي ځکه چې قصدن عمدنی د وخت نه ویسته ده الا دا که معذوره یي یعنی راځي مونځ کوي او جمع سره کوي په وخت کې خو په دغه ورځ ویده پاتې شو یا بیمار یا بل سفر بند یا سمزده وجود نه خو قصدن عمدن چې مونځ لیټ کوي د وخت نه وباسي نو د ده مونځ نه کیږي د اولنی د اولی وشو ځکه چې وخت کې دن نه وکړو خو ګناهګار په دې دی چې جمع یې پرېښودې ده او جمع په نارینهو څه ده واجب دی الا دا چې معذور یې پوه شوې به که نه او تعجب به په هغه وخت کې وکړي چې کله شپې لنډې شي شپې لنډې شي او د سهار د مونځ وختي کېږي او د جمعتونو ته خالي ویني د مسلمانانو لکه یو وخت پکې داسې راشي چې سهار درې درې نیمو بجې مونځ کېږي راځي که نه راځي پکې چېرته سب نیم ولاړ وي ولې ډیوټي ټیم لا لیټ دی ډیوټي له خدای پنځه بجې شي پنځه نو یو نیمه ګنټه پاتې ده چې یو نیمه ګنټه پاتې ده نو د منځه سره گنجایش کېږي خو د کار سره نه کېږي یکې یو طرف ته کار دی بل طرف ته مونځ دی نشي چلو کو دا مونځ خیر دی تختي خو نو تختي مونځ تختي وي نو کوم شی چې نه تختي هغې کې گنجایش دي وي دا د دغه بیدینو خبره ده کو هر چی کار دی نو دا خو ډوډۍ ده او ډوډۍ نه بغیر سړی مري ډوډۍ نه بغیر سړی مري نو سی چلو کو ځان مړ کمه سه ځان مړ کمه دا د دوی هغه تله ده دغه بیدینو بېلمازو ها جمع شروع کېدو اکثر دی جمعې کې دا شپې اوږدي یا که جمع یم نه خو چې دا شپې کله اوږدې شي نو بیا به ته په منځ کې ګڼې نه د هغې یو وجه دا ده چې د ده په پنځه بجې ډیوټي ده پنځه بجې جمع کېږي نو چې دی روزي پرېشي بیا پسې ناشته وکړي او بیا کار له منډې کړي او کوم چې د دې درجې نه زیات بېدینه دي دا پکې لږ ښه دي دا کوم یو دي دا لږ ښه دي د دې نه زیات چې کوم بېدینه دي د هغوی ډیوټي مثال کې اووه بجې ده نو دی به راپاسي بې ضبط ووله او ډیوټي په پنځه میله مونځ په پنځه کېږي نو دا نیمه ګنټه هم خوب خو کېدی شي نو دی به وروسته بیا راپاسي په خپله مرضۍ او بیا به مونځ کوي اوس سوال دا دی دا چې په پنځه باندې سهار مونځ کېږي دلته دلته خو وختي کېږي اولني وخت کې کېږي او په پنځه میله راپاسي نو کوي مونځ وشو که ونه شو وشو سره د ګناه کبیره په اووه بجې چې کوي ونه شو الا که معذوره یي یعنې قصدن نه یې راوستې معذوره یو خبره ته وکړه او په زړه یې نن ولیکئ ته چې ویده کېږي که نه او تا موبایل په ټیم کو سهار نهه بجې یا اته بجې او ته مړ شوې او ته مړ شوې د موبایل په تا باندې ګواهي کوونکی دی چې تا د ژوند په آخرنۍ برخه کې هم د الله د نافرمانۍ اراده کړې وه بل دلیل پرې ده د موبایل په تا دلیل دی چې تا د ژوند په آخرنۍ وخت کې چې سا د نوتو تا ښه په ښه اراده د الله د نافرمانۍ کړې وه دلیل پرې ده چې سهار مونځ پنځه بجې او ستا موبایل په ټیم اته بجې او تا په ټیم کړه دلیل نشو کنه دلیل دلیل دی نو د الله نه یره پکار ده د الله نه یره پکار ده.